عليكم كعكا. وعليكم السلام. بخير علي بجي. كعكا بخير. ما تبدي كل كي مسافر خكاري. سبريشاني دا. ما تهو يا كنا. او بچه متاثرین یو او خاندانی خلق یو خوش پا پش پیلانو شو چه زانو باسه زنگ پلاکا که اپریشن شروع کنه دخپل زان اسه غم نشتا بچه دخپل زان اسه غم نشتا و دی تورسر و غم نراسر کاکا چه انسان مری سخت راشی و در پدر شی زم مسافرین دا افغانستان نرا غلیم خودلتا د ډېرې مودې نه آباد شوی بچې. الله تعالی دې هر مؤمن مسلمان ته خیر پېښ کړي. الله پاک دې هیڅوک هم بې کوره کوي نه. کاکا خدای خو مهربان پاچا دی، نور خو مې څه وس کې نشته، خو زما یو کچه کور شته. که تاسو غواړئ نو ما سره اوسېدی شئ. نه بچې، موږ په تا بوج نشو جوړېدی. بچه هم راتا وای او در بوش خبرم که تا خود سواب کار ده چه دیو خستا سمونگ پا کار نشو نکم وقت کیو پا کاریو بابا. بچه دیر خواه انسان را تخکار رشوی دا پانیانو بارا که خما دیر سوری دیلیو و نن می پا خپل استر گولی دا. اللہ دی خوشا لگا بچه، اللہ دی خوشا لگا. کاکا زینور خبری په کور کې کو اوس می دا مور او فورم ستړي شي وی دي زه چې زو. افغانستان په جنگ کې شهیدان شوي دي او دلته زما هیڅوک هم نشته. کاکا را خبرې پرېږدئ، تاسو آرام وکړئ، زه تاسو لپاره څه خبرې وباسم. خان جی دا هغه سړی دی چا چې په ملنګ جان باندې ځمکه خرڅه کړې ده. یاد ساته چې هغه ځمکه به د ملنګ جان نه، زما وي زما.
دل بیان ور کی اور رخصتی کئی لا سکندر تو پر خلق من والی دونوں ظلم نہ کئی تو خود دیکھ لی خانی تسی کارو تا سا خود نہ کئی مڑا یاری دا مارو سارا او خبر لگی دڑانو دام کی لگا نشا پیدا کا نشا سکندر خان یاری جاویدا سکندر خان تھا دمو تاسینو بارہ کی اسم ہوا ہے آسنا سلانجرہ تھا جوڑنے کی بغیر زمانو سن یادوں کو بجالا چکا زما ہوئے رشی کا نا جاویدا نندی خبریں سگڑی بڑی دی سب پریشان ہوں تیرا تختاری خیر خدا ہے نا خیر تنا اترس ہوئی سکندر خان نے دی خدا خبر چدا گڑی والی لارے بغا کل پری دی اور بچے کھڑے نشی ملنگ جان څوک هسې نه یادی او بیا تم د دې کلي خانې او زم د دې کلي خانې تا زما جوړه شوې سودا کې ولې نه ودنګ ملنګ جانه سکندر خان نه چا دومره خبرې نه اوري دا مطلب خبره کوه بل څه غواړې دومره ساده د ځاننه مه جوړوه سکندر خانه ما چې د صابر سره د ځمکې سودا وکړه
نو بیا تا ولی بیان ورکړه. ملنګ جانا ډیر وړوکی زوی دی، په دومره معمولي خبره باندې پریشانه شوې. دا معمولي خبره نه ده، تا زما بیزتی کړې ده. او ملنګ جان خپله بیزتی هیڅ چیرې نشي برداشت کولی. ډیر بره بنځې، ولې چې ستا په وړاندې څوک معمولي انسان نه، سکندر خان ولاړ دی. سکندر خان او پاتې شوه د ځمکې خبره، نو ته نرشه، زمانه پرې بره پولي ولګوه. تا ته بهتره پته ده چې دې بانه بیا نشي خپلولی. ولې چې کوم شی د سکندر خان خوښ شي، اته ته هیڅ څوک همیشه نشته. قسم می دی په خوده چې خوخ په دې شم خوخ، راز مکه ته زمانه دومره په اسانه نشي اغېستی. هیڅ چرې نه. ماما در لوکې، ماما در نزار، ولې خوریه دا کورونو د کوټرو کرای دی څنګه چلو کو؟ پیسې دې راغونډې کړو که نه؟ ماما در نه لوکې، ټولو نه مې راغونډې کړې. هغه اغوانې نه دي دریمه میاشته چې ورشمه هیڅ کرایه نشته. افغانې هغه تا جرت ولې داسې د مړو مال دی سو؟ نن به هغه پسې زه په خپله ورځم او دا کړي کوري به وله بهر ولم. بهر راځې را پسې یاره کتوریا دی دې وتم راځه. دا پتا څه وشو؟ ماما جی
زمون د کلی د دې خټو د لوټو په کورونو کې داسې خپیرم پاتې کیږي دا دې جاوید افغانی خور دې خور دې دا غونه رنگ کی دا د ګل غټې ته روسه پورې زمون نه پټه ساتلې و ماما جی یو خپل ټول زمانه دا اړه وی زهرانه وړو ماما جی او ملنگ جان راغلے دے شیرین استا سکھلی تا مہمان راغلے دے تا سادی دند پارا ملنگ جان راغلے دے شیرین استا سکھلی تا مہمان راغلے دے تا سادی دند پارا لا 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 او شکرا نسو ما نشو ما ملنگ جان راغلے دے شیرین استا سکھلی تا مہمان راغلے دے داستا دی دند پارا او ملنگ جان راغلے دے شیرین استا سکھلی تا مہمان راغلے دے داستا دی دند پارا لا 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 سکندر خانہ سٹی رب سوس کو تو سمایا رانے تری بد گوری تا پر سمایو خبر مسر نہ کی اچھا ماں اج سن دا موڑ جا رہا ہوں سے یار تے زما کار ہو رہے کنا ایزل دے سر سر پر آ دا پاسا مجھے دا دے نہ پر بدو دوسر قدم دے
حالات میں دیر گٹ بڑھ دی زخو ادھر آسا مولو پا چل باندے اور کو ایک منا لالا ماتا خدا سے کاری جو در آسا مولو کو یو طریقہ دا دن برا تدیر زیاد بران چھوئے اوے تدیکوے آگے ظالمین ہاں پانے جادو کڑے دے جادو مریا ستان علو کیشما ستان ازار شما او زمون دا پارا سا حکم دے کار دا سے چی دا خواب رہ میں نور دا جون خوگو تا نپی دا دے زر سا بندو بس پا گار دے بندو بس دل برا دار شو آغا بانے مالا دل تراوالا بچے تاجی پہلے سخت ہے کہ منگا تم عزت رکھو مکہ زمان اقبل سکو لادم نماز عبیدہ سے موکر نکاتا زم مسافر مقتول عمر دا پلار دا مور و دا خور ارمان کرے اور خدے پاک ما تا ٹولی رشتے رکھ لی زدیر خوش نصیب ہے ماں افغانی بچے زم چی زن لچر تا مزدوری ہوگا زگر چی ٹول عمر میں روزگار کرے رے اسی ناس دا رنگی نا کاکا سیم کنا تاسو بولی مزدوری کوئی نہ بچے ما پیسے لوکڑا چارے بمینا ہکا کا زان تو سے سال بنے کارو گورا اور بچے زور زور you
دے دے خیرو کی تیری ورزی شوی چپانے نے دیر اخکار شوی ننخو میں سے دیر زیاد یاد شوی دے چی چرت ببی ہاں اللہ دیو کی چی پا خیر خیریت وی Shine.
زمن نصیب دا سے کہ بابا و بیبی خو ماتم لیر یادی خوری زیم کنا مشاڑا مشاڑا خوری ماتا پتا گا سستا پزرس تیری گی پوستا پشاہا بلی زمان سلطہ تر ملا لی گی زنو رتا پشاہا بشن لیتا لوش بچه لوش آو بچه که متاثرین و کم تسلی اما دیر مصیبت که دی خواران دک دک گرونه دی پات شو تا زلب مصر جنا کهی بچه آو بابا
دیوی داسی اوس پچام نہ راوی قربان ان سره ډیر ظلم شری دی او بچی الله دې کی چې ډیر زره خپل لا دیتا خپل کورو ته لاړ شي زما خو چې څه وس کیو یم ځاګ به سره بابا الله وتعالى ته دې ډیر ډیر اچر درته ان شاء الله بچي نورم به وسره ډیر ځاګ کوم دا را ته وای چې هوانه خو نور راغله نه بابا څه ښکار شي ونه دې خیر خو کنه بابا زه پوهیږم چې تا چا دې زما دومره ولې خوښ هوانیان ښه خلک دي تا په کې خپل رنګ دي په ما خو د خپل زوی نوم زیات کړی خو جی ستاسو غیار افغانی خور ده نوی در آقا دوم را خوری خور رو مانه پده سرده یو از با دیده پارا افغانی سر رو با کول غاری نه خو جی ستاسو یار جب پده خبرم این افغانه بدی شد او سر تان در آقا تو تونه شروع کر ما تبانه چی تونه کر جب لا بوتل سر نگوز کرا دا از ما که خبری دی زمان سر کری او ایڈوانس دی سکندر خان نواغستو تسوی چیزا بتا ماف کم ما یو خبریات ساتا چی تا از ما که زمان دی دنیا یو قانون نشیغسته زورک شام زا از ما که کاغذون را روڑا زا اسلام علیکم خان جی ویلیکم چلی وعلیکم سلام تاسو ما پسې سوال جواب کړو تاسو ته ډېر ملامت یم تاسو ما پسې د کور دوه میاشتې کرې پاتې ده هفته کې به خیر سره درنه درنه درکړم نه افغانیا نه داسې هېڅ خبره نشته او بیا ته خو زما ورور یې راځه کښېنه ما ته وګوره د نن نه پس د هغه کور کرای به ستا نه هېڅوک نه غواړي هغه کور ستا شو بلکې ستا په نوم شو نه ملنګ جانا ستاسو په نصیب کې ستاسو ډېره مهرباني یا لکه توریا لاړ شه خانه خرابه چې راوړه زما یار افغانۍ راغلی دی
کارو جی آغا افغانی سره ملک کارو تو کوری نو لگی بار رواز دوی ورطوی جی سکندر خان آغا اخو ملنگ جان خپل جزی تو غفته دی دیر اخو د خور د رشتین انکارو کو نمک حراما ته ما په خپل برابر کې و درولې کوتل پرې ځړ پاله ځړ تر سره زما کور خالی کا کلی قسم په خوده چې پتی کو دي کو باندې بار باسم ملنګ جانا د خبرې نه مخې تم دا سوچ کوا چې پښتانه د چا خور لو په وجو کې نه غواړي او پاتې شو د کور خبره خبر ته زنن خالکم استاد دا جرأت چې ته به اوس ماته پښتوخه ته به ماته پښتوخه ملنګ جانا چتونو نه مخکې به دې دومره سوچ کړی چې تا د سکندر خان یار ده د سکندر خان نه سکندر خان زما حجرې ته راغلی دی د یو پښتون حجرې ته راغلی دی ملنګجانه ته خو په پښتو پوهېږې ښه دا د خدای شکر دی چې دا پښتو خو دې زده کړه سکندر خانه ته ما سره ډېر زیات بد کې چې د معمولي انسان د پاره ما سره دښمنی کې ما خو درته وویل کنه چې افغانۍ زما یار دی یار او پاتې شو ستا د کور خبره دا اوس د سکندر خان ضد دی چې ستا هغه کور به افغانۍ پرېږدي نه بلکې ته له به هغه کور اوس څه پپی اخلم او خپل ستاره کوټ کی ما او که څه ته مې به شي پکې نو ما په سبا سوال جواب وکې راز افغانیا زه شراب پریدم بلکې هر هغه غلط کار پریدم کوم چې ستا نه دی خوښ خو په یو شرط شرط څه شرط زه ستا هر یو شرط ته تیار یم افغانیه که ته دا غواړې چې زه په سمه لار راشم او هره ګناه نه توبه وکړم خو د هغې صرف یوه لار ده یار وایه وایه کومه لار ده افغانیه زه جاویدا خور و لور خود ورکی شایده چی استاد یار جوان ور بنی خکیگی او دو بدو لارنا بیمانی کیگی نو آو ور توکا جاویدا خبر خور دو تورکا زکا چی دا سواب او دنی گئی کار دی تو خو غلی شیخ والیا
ما ته پته واشنا چې زما په دې خبره به څه غلی کېږي. زما ژوند نشي بدلېدی یار. زه بدقسمته وم او بدقسمته به یم. دا نشې تماشې خو یې زما ژوند سره تړلي دي. سکندر خانه، ما دا رشته تا ته درکړه. تاسو نه دلبره نه
دا د زور خبرې نه دي. اوه زمون په مقابله کې سکندر خان دی، سکندر خان او هغه خصه معمولی سړی نه دی، زمونږ د ډغرې سړی دی، د ډغرې. اوس به زه د سیاست نه کار اخلم، د سیاست نه. اخریه ماما درنه زاک، ماما درنه لوټی، دا کوم سیاست دی؟ و ماما جی دا ستا د سوچ خبرې نه دي. او بیا زما نوم هم ملنګ جان نه، ملنګ جان زه پوه شه او زما کار پوه شه. ستا یاد شي ستا مور مال د مرګ په وخت کې یو لوز اخیستی چې ته به ګلمینې ته داسې مینه ورکوې لکه د یو سکر ور. ته مینې همدې طاقت زه یو په داسې فیصله مجبوره کړم چې ما تا نه تپوس هم ونه کړو. زما په خپلې خور یقین دی چې زما فیصلې ته به غلطه نه وایي، ځکه چې دا فیصله ما یو نیک کار دپاره کړی ده. لالا زه نه پوهېږم چې ته څه ویل غواړې، ما ته خبر وکړه که نه. نو بیا واوره خورې، ما ستا رشته سکندر خان سره وکړه، ته خو په دې رشته خفه نه یې که نه خورې؟ لالا ته چې زما دپاره څه فیصله هم کړې وي غلطه به دې نه یې کړې. خورې دې خو د ژوندۍ لره تا خو زما عزت وساته، خدای د ژوندۍ لره خورې خان له ورکړه. ودا خدای ظالم دا خو دې زما په زړه باندې جړې راښکودي. افغانیا تا دې ما سره ډېر بد وکړ. ملنګ جانه دې خولې ته به دې لګواب ورکې. چغې مو افغانیا، چغې مو تاسو وې چې ستا خور به ډېر خوشحاله ژوند تېروي. نه نه افغانیانه، زه سکندر خان ډېر ښه پېژنم، هغه صرف او صرف ګل بویي او بیل خورځي، خو زه د هغې ورځې په انتظار یم چې ته په جړا او په فریاد زما درته راشي. بس ملنګ جانه بس، افغانۍ به مړ شي په ستا په تر کې به ودرېږي. بس چرته پرېږدم افغانیا، ستا سکندر خان نه به د خپلې بې عزتۍ بدل ضرور اخلم. ولې چې زما نوم هم ملنګ جان دی، ملنګ جان. نن که د کور ژوندی وه تا خبره به هغې درته کړې وه. تاسو څه خبره ده؟ ما ته پاره که تاسو هر څه یې بچې، خو بعضې خبرې ته مور په بابا زه خو دې کې شکې واچولم، تاسو ویل څه غواړئ؟ بچې زه غواړم چې ستا د واده بوج خپل اوږو نه کوز کړم. بابا داسې خبرې مه کوه، زه تاسو یوازې نه شم پرېښودی، سمانه بغیر ستاسو دې څوک؟ بچی زه په دې خبره پریشانه یم، زه پریشانه یم چې زما واره سکندر خان ډېر بدلیاده انسان دی، هغې څو ځلې ستا رشته مانه غوښتې وه، ما ورته کار کړی بس نه چې څه فساد راله جوړ کړي.
ډیر خوشاله شام په دې چې واده کومه واده رښتیا وی لالا ډېره خوشاله خبره ځکه پر عالم کنه د واده کارډونه جوړوم چې تاسو سره لږ مشوره وکړم او خو ټیک ده پاولدار راته ووایه چې واده دې کله دی او چا سره دی رحم ده تمرا واده زما دی او تا دې پتا ده زما واده ستا د ترور سلما سره دی هر سر په نشو تماشو باندې والوزولو اوس درته را یاد شوم تاسو په دې کلي کې زه په شرمونو شرمولم سکندر خانه تا ماته ډېر سپک کتلي ډېر سپک ستم گرے ٹول علم تدرسوا کم نا تر سے ستم گرے ٹول علم تدرسوا کم ہم راز دہیو زلوم تو متی دے پا دنیا کم نو خیر کز غریبم ستا دمین قدر دانم ز تیر
پتا تا ما سر بے ننگے ولی اون کلا وفا تا ما سر بے ننگے ولی اون کلا وفا بے وفا تا دور از خندارا تا جڑا د عمر لاکا تا دور از خندارا تا جڑا د عمر لاکا زما په بے بسیو په هر بچ د خندا کا تا پری خودم یوازې د دولت نشه د پارا زما د زړه دنیا دې ستم غره کا بجاړا زما غوند هم تشه محبت کے بے نوا تا ما سر بے ننگے ولی اون کلا وفا تا ما سر بے ننگے ولی اون کلا وفا تنن نفس بدا شراب ہم سکم آیا شیب ہم سکم ہر بدا مانی بکم ہر بدا مانی ما قیست دے سزا آخر دکو میں گناہ راکا ما قیست دے سزا آخر دکو میں گناہ راکا زما خود ظالم زندگی تبا تباکا ما سمر پا امید رکی محل دمینے جوڑ کرو بے رحم خود غرز تاب بلد جفا اور کرو نخدے دے در لدر کی دہم دے منے سزا تا ما سر بے ننگے ولی اون کلا وفا تا ما سر بے ننگے ولی اون کلا وفا تبا دے کخدے دا سے لکز دے کرم تبا تا ما سر بے ننگے ولی اون کلا وفا تا ما سر بے ننگے ولی اون کلا وفا تا ما سر بے ننگے ولی اون کلا وفا تا ما سر بے ننگے ولی اون کلا وفا جان یو گل پخشه او رو بل چه ورشو کنم ای ظالمی تالا خو ما پا دیز رکی در مینی یو لوی محل جو کنم دوستا رول ما سر دیر زلم دیر زیاده را سو خوش خیر زخو بستای انتظار کن کن ولی چی تا با واپس اون مالا رازی کن ملنگ جان لبا رازی کن کم ترچی سنارش تکبرن کارکا
سما بي زتي وكم سي سلي دورو سوا كم سما ها غطر نم تالا تالا دخبر يلو لشتا دركا سكندر خانا تاون كسم دوما مليلي ومرا تاخو بيبا اخبال اخو خماني وعدك كره دي كنان بس سما يا را خبر اخلوه دورا چت بس سلما سرواد نكي او كچاري تودا سيو كم نسب استغفر الله طلاق ورقم طلاق لا لا ما له باغ طلاق راكي تزوجك كنا لا لا خذيت اقول الزوجة كنا سبب من الجماعة خورنا تفكر مكوا سنا شو الدهما ابو تحت طلعت نظركي نظركي طلعوا خانجي سپوئی نشم آخر تفیل سگواری خانجی زدیر افسوس سروائی چیز ستانو سرا وعدہ نشم کولے شدی چه زمان نور سرا وعدہ نشم کولے آخر ولی مونگ نتا سی کم گناہ خطا شوی دا نا خانجی تا سی سقا برنگ دا سی مجبور ہے سی دا وعدہ نشم کولے نشم کولے اخوانیا مونگ نتا را سمرا بیا در کا سمرا عزت در کو آگلو چی ما پخ پل خاندان کی ور نکا او تالم در کا اس تظم کا عزت جنازہ اکا گی بابا تو تر محنت ساری مکوہا اخوانیا تر زمان درشتی میں سین کاروں گی نن نن زستا درشتی میں انکار کو ما چپشا نوری چپشا بابا سنگا چکے گا ما غریب کچھ کلم دا اپنی سیت میں زیادہ ملاو جی ما خبر سری ہو کی بابا تانا تو گناہ نو دا نو گناہ زمان دا زمان انہ دا مگدہ کورا بخ می کوتا نصیب می خوار دے منی نہ جوڑ راتاں گار دے او جن می لگا ما او نا قرار دے حال می خراب دے خپل پردی ران جدا شو حال می خراب دے خپل پردی ران جدا شو او زمان زمینی او باغ تالا شو زمانت منی او باغ تالا شو دمین یار چی بی گنا ران جدا شو دمین یار چی بی گنا ران جدا شو زدیر اپسو سروائے چیز ستانو سرا وعدہ نشم کولے دزڑ پغوا خومی ساتلو دیر پناس ناز ملو بولو سہر ما خام میں پھولا ولو اغتوت میں دا پنجری نا پہوا شو اغتوت میں دا پنجری نا پہوا شو زمان دا منی یو باغ تالا شو زمان دا منی یو باغ تالا شو دا منی یار چی بی گنا او کچاری تودا شو کرو
نسبستا خورنا طلاق ورکم نسبستا خورنا طلاق ورکم طلاق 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 بلی خور در اشتیرا کولونا انکار کرو خو خدای پاک خدای پاک بس شرمو نبانی و شرمو دا غفل چنغلی نور پس اخلاش شو ستان نزار ستان لوکی اوز خلو با حتم شوکنا خدای پاک پلاو والو نما مانا لو بلا ختم ندا لو با خوش شروع شوا دخ پل بیزتی هیچ چری نشم میره اولی اوز بزرد سکندر خان نا او در آغا بغانی نا دخ پل بیزتی بدل اختم او تازو تازو ای تماشا کوی دادا اصنگا اونگم پس پوی کنن اوز پر در سیاست نکار اختم در سیاست نا بلے چی وسپنا گرم دا او صرف یو گزار غواری گزارا شاباش ما تنن پتو لگی را چت پرشتیا زما یاری خپل خور سر ډیر مینکه هه دا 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 ور شراب تنن پس بده شراب مسکم ته خپکی دی کنه تنن پس بده شراب ولا قدم نه ولما دا زما تاسو سره لوسته تاسو سره وعده ده خانجی کزا ما مورا و پلرزون دیوه ننن بدا سردا خبر آغو کرده و خسو کم زما پا دی دنیا کی ودی یو مامان علاوه نور هست سوک نشتا زما پا خبر پانده چه تا خبه نشه ملنگ جانا بچی ما تا هر سپتا دا خبر آکوا بیل سبوانه خانجی زستا سندیر پا جزه بنده یو سوال کول وارا امید لرم چې تاسو به زما خبره نه غورځوي خانجی زه ستاسو د لور رشته ملنګ جان د پاره غواړم ته رشتو تړون په اسمانونو کې کیږي ما له لږ وخت راکړه زه پکې لږ سوچ وکړم دګر خانجی تاسو پکې سوچ وکړئ مونږ بیا راځو سکندر تا خود دې شراب ورو توبه وکړې وا اخی ستا مطلب څه دی ګوروي په اسلام کې
سلور خجر آوالي اسلام کی او بیاز دانا وارا مجھے زما پچند کی دی او دم رائش یا زما جندن تبا کی او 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 استاد خور جندن تبا کی دستا پا مطلب پوئی نشم تا خیر ویل سواری مطلب دیر آسان ہے یار زدویم وعده کروا اوز با تو تمال زمان در تلو سرما وارد گورا ما در پتا چه تو پر خور سر و داغی خوشحالو سر دیرم مینه او در تقوی و پختون رو ری او پختون رو بلا خور چرم پا تکلیف کی نشیده سکندر خانا دا خبرت زکت ہے چستا غور نشتا کچھر استا غور ہے نما وطان تا پوز کرو چستا بزر سزی نیگی بس بس اخبر فرصفی رسان سا کے را کہ صدق نموے اغاو کاو کچھر اکتا زمان پار زمان تر لرف سلمان رشتا غورتا نظام یا سر اللہ از ایچ استا خور با زمان با تو کی لکن خان خیر چون تیرے او کچھر اتنا کام را ری کیا بستا خور زمان با دیکھو کی لکن دوین زی چون تیرے لکن دوین زی ماما استا نظار ماما استا نلوگی عجیب اسی ستے اوپرو کاتا رشتہ ہوش میں کنا زمونگا بی بی دا گون تا سورشی لالا ماما بی رشتے ہوئی کاتا کاروشو کنا دا سکندر خان او دا بھانی بزرا پرک کچوی پرک کرا ہم دقا خوز اخوارم چهاغ دوانا خود پاک با شرمونو باندی و شرمی اوه تا وعده خو بازکوم آقا که پزوری او که پرزا مولانا ستا پا وعده با مونگا تاسی بنگرا چو چه دا ٹول کلبه دماشا کئی دماشا تو خو بلا بنگرا آچه زمان خورتا او سا دی نظرهو شو دپاری دیتنگی نیم افغانه کمیس بغاره کرزه بینا سرگی جنگ بینا و کلی دا جینه دا افغانه کمیس بغاره کرزه بینا سرگی جنگ بینا و کلی دا جینه سرگی جنگ بینا و کلی دا جینه سرگی جنگ بینا کلی دا جینه او نره نره خنده پس رو شندو کبینا سرگی جنگ بینا کلی دا جینه او دا افغانه کمیس بغالا کرزا بینا سرگی جنگ
وینا کلی دا جینے سر کی جنگ وینا کلی دا جینے ظالم نور دخل کو زنا تخت وینا سر کی جنگ وینا کلی دا جینے او دا افغان کمیس بغاڑا گر زوینا سر کی جنگ وینا کلی دا جینے سر کی جنگ وینا کلی دا جینے چاری غٹی وے خون لے بدھی اوما سرگی جنگ وینا کلی دا جینے او دا افغانے کمیس بغاڑا گرز وینا سرگی جنگ وینا کلی دا جینے سرگی جنگ وینا کلی دا جینے او تر مرگ پوری با کمیتا سر مینا سرگی جنگ وینا کلی دا جینے او دا افغان کمیس بغاڑا گرز وینا سرگی جنگ وینا کلی دا جینے سرگی جنگ وینا کلی دا جینے دا افغان کمیس بغاڑا گرز وینا سرگی جنگ وینا کلی دا جینے دا افغانے کمیس بغاڑا گرز وینا سترگی جنگ وینا کلی دا جینے سترگی جنگ وینا کلی دا جینے Thank you.
ما زستانه صرف د یوې خبرې تپوس کول راغلې چې په دې دومره معامله کې به ستا په لاس څه راشي. ته د افغاني د مجبوریان نه ولې غلطه پیدا اخلې؟ د هغه قصور دا دی چې هغه یو متاثرې نجینۍ ته خوره وې او تا ته یې په حیا او په عزت باندې واده کړه. دا د هغه قصور دی. ټیک ده، ته ما سره واده وکړه، زه ستا سره واده کولو ته تیار یم. خو دومره یاد ساته چې ته خو به ما وګټې، خو زما زړه نه شي ګټلې. زما په زړه کې خو صرف اصل افغانې دی. مینه او واده د دوه زړونو معامله ده. ټیک ده، په طاقت او په دولت باندې به انسان هر څه وګټي، خو مینه هېڅ چېرې نه شي ګټلې. او ته سکندر خانا، تو بے شک وعدوں کا ماں تو اس اعتراض نشتا دستا حق دے، تو دوے معدم مکا درے معدم مکا تو بس دا غدر اثرو کا تو سلمہ سروادہ مکاوا زکر چاہا لغوانی مینہ دا دم رزلم باغی مکاوا مکاوا مولی شکلی شخان تو خود دیر طاقتوار و دیر زورور انسان یا ننگی والی لا سنن را دیر دا یا نه دا الله دا او الله به تا چرم معاف کړي. او ستا څه خیال چې ته به ټول عمر ژوندی تا له به یو ورځ مرګی راځي به تا له مرګی ته به د خپلو ظلمونو حساب الله له ورکړي. هر مسلمان خو د الله په لار روان خو ته ماته مسلمان ښکاري. ته د مسلمانۍ نه تا بچره خدای نه معاف کړي. هیچ چره نه نه زه مسلمانم الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله مسره زمانه ستا واده کیږي ستا اوچی
دومره جرات چې تا د سکندر خان عزت تلافا چلو د سکندر خان واده د تورو ټکدارا دا زده درته د سړي بچی نه ښکارم دا افغاني خور مې خوښه شوه نو هغه دې په نکاح کړه دا مې خوښه شوه نو په خپله نامه دې کېنوله او اورېدلی مې دي چې افغاني ته دې په نکاح کړه ولې دا په ما کې ازي دي یا څه دي دې کلي وطن نه یم ا درته وایم چې خپلې د بچنه کېنه قسم مې دې پرپې چې څومره په خیبه در کې وم څومره په خیر چې څوک به دا شکر هم نه پېژني
سره توبه کړې وه. تا خو دا هر څه پرېښی وو. تا خو ما سره زه وعده کړې وه. ما خپله وعده ماته کړه. ماته کړه ما وعده. اخیر ولې تاسې څه طوفان راغې؟ طوفان راغې. کوم تر چې سنارښت کړم سما بي زتي وکم سي سني لرو سوا کم سما هغه تر نن تالا تالا د خپل نور شته در کا خانه دا هم قسمت ما مې نه دي عمره تا خو به په خپل خو خمنه وعده کړې ده کنه بس بس ما يا خبره په لوګو ورا چې ته بس سما سره وعده نه کې او که چاري تا داسې وکړ نو زه به ستا خور نه طلاق ورکړم. طلاق نا ته فکر وکوا زه نه ژوندی ما به تا ته طلاق نه درکوي نه به درکوي طلاق خانجي زه پوه نه شوم اخر ته ویل څه غواړې خانجي زه ډېر افسوس سره وایم چې زه ستا لور سره واده نه شم کولی څه دې وایې ته زما لور سره واده نه شې کولی اخیر ولی موږ نه تاسې کومه ګناه خطا شوې ده نه خانجي تاسې څه خبره نه ده زه مجبوره یم زه دا واده نشم کولی نشم کولی اخوانیا موږ تا نه څومره مینه درکا څومره عزت درکو هغه لور چې ما په خپل خاندان کې ورنکا او تا نه م درکا اوس ته زموږ د عزت جنازه وکاږي بابا ته ته مینه څاري مکوا اخوانیا ته به زما د رښتې نه څه انکار وکړې نن زه ستا د رښتې نه انکار کوم چپ شه لورې چپ شه ته بابا سره نه چپ کېږه ما غریب ته چې کله دا خپل حیثیت نه زیاده میلاو شي ما خبر سری وکړي بابا تا نه ته ګناه نه ده دا ګناه زما نه ده زما ونه ده موږ د کوره بخ می کوتا نصیب می خوار دے منی نہ جوڑ راتان گار دے او جن می لگا ما او نا قرار دے حال می خراب دے خپل پردی ران جدا شو حال می خراب دے خپل پردی ران جدا شو او زمان زمینی او بخت تالا شو زما د مینی او باستا لاشو د مینی یار چې بی ګنا ران جدا شو د مینی یار چې بی ګنا ران جدا شو زه ډیر افسوس سره وایم چې زه ستاسو سره واده نشم کولی د زړه په غوا خو می ساتلو ډیر په ناز ناز می لوبولو سحر ما زما د مینی یو باستا لاشو
دما دمني او باس تلا شو دمني يار سي بي گنا رانا جدا شو دمني يار سي بي گنا رانا جدا شو تو کي چري تو تو شو کو نصب استغفر الله طلاق ورکم نصب استغفر الله طلاق ورکم طلاق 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 بلی خور در رشتی را کولو نا انکار کرده و خو خدای پاک خدای پاک بس شرمو نو بانی و شرمو داغ اخبر جنغلی نو پس اخلاش شو ستان نزار ستان لوکی اوز خلو با حت نشو کنا خدای پاک پلاو والو نما مانا لو بلا خط مندا لو با خوز شروع شوا زخ بلا بیزتی هیچ چرین نشم میره اوله اوس بزرد سکندر خان نا او در آغا بغانی نا دخ بلا بیزتی بدل اختم او تازو بیده ناشا کوئی دادا بسنگا اونگم پس پوی کنا اوس پر در سیاست نا کار اختم در سیاست نا بله چه وسبنه گرمه ده او صرف یو گزار غواری گزاره ما دو وعدنا انکار کو شاباش ما تنن پتہ لگی را چت پرشتیا زما یارے خپل خو سر ډیر مینا کے هم دادا دا ور شراب تنن پس بده شراب مسکم ته خپ کی دی کنا تنن پس بده شراب ولا ګته نه ولما دا زما تاسو لوسته تاسو وعده ده خان جی کزما مورو پلار جون دیوے ننن بدا سردہ خبر آگو کرے وا خوش ہو کم زما پدی دنیا کی ودی یو مامان علاوہ نور ہی سوک نشتا زما پا خبر باندی چاہتا خبر نشے ملن جانا بچی ما تا ہر سا پتا دا خبر آگو بیل سبوانی خان جی زستا سنا دیر پا جزے بندی یو سوال کول وارا امید لرم چه تاسو به زما خبره نگرزوه خانجی زستاسو دلور رشتا ملنگ جان دا پارا بوارم رشتو تنون پاسمانون که کی مال لگ وقت راکه زبو که لگ سو چکا دگده خانجی تاسو که سو چکه مون با بیارا
سکه سکندر تا خو دې شراب او توبه وکړې وا اخې ستا مطلب څه دی ګورو په اسلام کې سلور خزر وای اسلام او غزه نه وره مجه زما په جون کې دی او د مراج یو زما جون دې تباکی او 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 استاد فور جون دې تباکی زستا په مطلب پوه نه شوم تا خیر ویل څه غواړي مطلب یې ډېر اسانه یا زه دویم واده کړو اوس به ته ماله زما د تللو شرما غواړې ګوره ما د پته ده چې ته خپلې خور سره او د هغې خوشحالو سره ډېره مینه تغیر پختون رو ری او پختون رو بلا غور چرم پا تکلیف کی نشیدی را سکندر خانا دا خبرت زکت ہے چی ستا غور نشتا کچری ستا غور ہے نما وطان تا پوز کرے چی ستا بزر ستی ریگی بس بس دا خبر فرصفیر انسان ساکی را تاسے بنگرا چھو چھ دا ٹھول کلے بے تما شکری تما شا تو خو بولا بنگرا آچے زما ہوتا او سا دینا زڑا ہوشو دکوارے دیٹیں گے نیم ملنگ جان لگ لے دے شیرین سا سکلی تم مہمان
Thank you.
شم درنا حالات را تسجد نخکاری آو ماما جی تزرا دا حالات میں دیر گٹ بڑ دی زخوی در آسا مولو پا چل باندی اڑو کو ایک منا لالا ہاتا خدا سے کاری چی در آسا مولو کم یو طریقہ دا دل برا تا دیر زیاد بران چی اوے تا ٹھیک وے آخی ظالمی ما باندې جادو کړی دی جادو مریا ستا نه لوکې شم ستا نه زار شم او زموږ دپاره څه حکم دی کار یې داسې چې دا خبرې مې نور د ژوند خوږو ته نه پرېږدي د دې زړه څه بندوبست په کار دی بندو بس دلبرا لاړ شه واغا بانې مالا دلته راوله ډېر ښه ده لالا بچی تا چې په دې سخته کې مونږ ته عزت راکړ زما خپل سکه اولاد مو زما سره بې داسې مو وکړې نه کار تا زه مسافر یم ما ټول عمر د پلار د مور او د خور ارمان کړی او خدای پاک ما ته ټولې رشتې راکړې زه ډېر خوشنصیبه یم افغانیه بچی زه ځم چې ځان له چېرته مزدوري وکړم ځکه چې ټول عمر مې روزګار کړی دی هسې ناسته نه کېږي نا کاکا زه یم کنه تاسو به ولې مزدوري کوئ نه بچی ما پیسله وکړه چارې به مې نه ښه کاکا ځان ته چې سان غونې کار وګوره ښه بچی زه ورځم
خدای دې خیر وکي. ډېرې ورځې وشوې چې افغانۍ نه دې راښکاره شوې. نن خو مې څه ډېر زیات یاد شوی دی چې چېرته به وي. ها الله دې وکړي چې په خیر خیریت وي. ترجمة
علیکم کاکا. وعلیکم السلام. بخیر علی بچی. کاکا بخیر. ما ته په دې کلی کې مسافر ښکاری، څه پریشانی ده؟ ما ته ووایه کنه. او بچی متاثرین یو او ښه خاندانی خلک یو، خو شپه په شپه اعلانو شو چې ځان وباسې، زنګ په علاقه کې اپریشن شروع کړو. د خپل ځان نه سره غم نشته بچی، د خپل ځان نه سره غم نشته، و دې تور سرو غم نه راسره. کاکا چې انسان به دې سخت راشي نو در په در شي. زه مسافر یم، د افغانستان نه راغلی یم، خو دلته د ډېرې مودې نه آباد شوی یم. بچی الله تعالی دې هر مؤمن مسلمان ته خیر پېښ کړي. الله پاک دې څوک هم بې کوره کوي نه. کاکا خدای خو مهربان بادشاه دی، نور خو مې څه وس کې نشته، خو زما یو کچه کور شته، که تاسو غواړئ نو ما سره اوسېدی شئ. یا بچی موږ په تا بوج نه شو جوړېدی. کاکا بچی هم راته وایي او د بوج خبر هم کوي، دا خو د ثواب کار دی چې دې وخت ستاسو موږ په کار نه شو، نو کوم وخت کې وپکارېږو بابا؟ بچی ډېر ښه انسان راته ښکاره شوې، د افغانیانو باره کې خو ما ډېر څه اورېدلي وو، خو نن مې په خپلو سترګو ولیده. الله دې خوشحاله کړه بچی، الله دې خوشحاله کړه. کاکا زه نورې خبرې په کور کې کوم، اوس مې دا مور او خور هم ستړي شوي دي، زه چې ځو. په جنگ کې شهیدان شوي دي، او دلته زما هیڅوک هم نشته. کاکا را خبرې پرېږدئ، تاسو آرام وکړئ، زه تاسو ته لپاره څه خبرې وباسم. جی دا هغه سړی دی چا چې په ملنګ جان باندې ځمکه خرڅه کړې ده. یو څه ته چا هغه ځمکه به د ملنګ جان نه زما وي زما.
دل بیان ور کی رخصتی کی لا سکندر تو پر خلق من والد نزول منا کی تو کل دی کلی خانی تسی کارو تا سر پن لکی مڑا یاری داز مارو سارا او خبر لگی دڑانو دان کی لگا نشا پیدا کا نشا سکندر خان یاری جاوید سکندر خان تا دمو تاسینو بارا کی اسمو ہے آسنا سلانجر تا جوڑنے کی بغیر زمانو سن یادوں کو بریالا چکا زما ہوئے رشے کا نا جاویدہ نندی خبریں سگڑے وڑی دی سب پریشان ہوں تیرا تختاری خیر خود ہے کا نا خیر ستا اترس ہوئی سکندر خان نہ دے خودے خبر چدا گڑی والی لارے بغا کلے پری دی اور بچے کھڑے گشی خیال کئی بچی اپنے خود تب مال پار دی حلک تیو اگوانے مسافر ہے مال دور دنیا لکھا ملنگ جان سو کسی نیا دی او بیا تم دا دی کلی خانه او زم دا دی کلی خانه تا زما جوڑه شوی سودا کی ولی نو دنگ ملنگ جانا سکندر خان چا تم را خبر نوری نمطلب خبر کوا ویل سو باری تم را ساده دا زانم جوڑه و سکندر خانا ما چی دا سابر سر دزمک سودا وکرا نو بیا تاولی بیانه ورکرا
ملنګ جانا ډېر وړوکی زوی دی، په دومره معمولي خبره باندې پریشان شوې. دا معمولي خبره نه ده، تا زما بې عزتي کړې ده. او ملنګ جان خپله بې عزتي هېڅ چېرې نشي برداشت کولی، هېڅ چېرې. ډېر بره بنځې، ولې چې ستا په وړاندې څوک معمولي انسان نه، سکندر خان ولاړ ده. سکندر خان او پاتې شوه د ځمکې خبره، نو ته نرشه زمانه پرې بره پولي ولګوه. تا ته بهتره پته ده چې دې بانه بیا نشي خپلولی. ولې چې کوم شی د سکندر خان خوښ شي، اته به هیڅ څوک هم نشي مستی. قسم میدی په خدای چې خوخ په دې شم خوخ، راز مکه ته زمانه دومره په اسانه نشي اخیستې. هیڅ چرې نه. ماما در لوکې، ماما در نزار، ولې خوریه دا کورونو د کوټرو کرای دی څنګه چلو کو؟ پیسې دې راغونډې کړو که نه؟ ماما در نه لوکې، ټولو نه مې راغونډې کړې. هغه افغانې نه دي دریمه میاشته چې ورشمه هېڅ کریا نشته. افغانې هغه تا جرت ولې دا څه د مړو مال دی؟ سو نن به هغه پسې زه په خپله ورځم او دا کړي کوري به وله بهر ولم بهر راځې را پسې. یاره کتوریا دی دې وطم راځه. ماما جی زمون در کلی
د دې خټو او د لوټو په کورونو کې داسې خپیر هم پاتې کیږي. دا د جاوید افغاني خور دې خور دې د هغه خونه ړنګه کړي چې دا د ګل غوټۍ تر اوسه پورې زموږ نه پټه ساتلې وه. ماماجي ته خو بالکل زمانه داړه وې زیرانه وړو ماماجي. او ملنګ جان راغلی دے شیرین ستا سکلی تا مہمان راغلی دے تا سادی دند پارا. ملنګ جان راغلی دے شیرین ستا سکلی تا مہمان راغلی دے تا سادی دند پارا. لا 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 زمون نصیب داسې کله بابا او بیبی خو ماته ډېر یاد دي. خوري زه یم کنه مشاړه مشاړه. خوري ماته پته ده چې ستا په زړه څه تېرېږي او ستا په ژړا باندې زما زړه ته تړمې راوېږي. زه نه به تا په ژړا نه شم لیدلی. لویش بچه لویش آو بچه تا متاثرین و کم تسلی اما دیر مصیبت که دی خواران دک دک کنون دی بات شو تا زلب مصر جلا گئی بچه. آو بابا دیوی دمسی بس پا جام نراوی قربان امسر دیر ظلم شرده. آو بچه الله دی کی چې ډېر زر خپل لاکې تا خپل کورونو ته لاړ شي. زما خو چې څه وخت کې وو امداد به سره وکړو. بابا الله به تاسو نه په دې ډېر ډېر اجر درکړي. انشاءالله بچې نور هم به ورسره ډېر امداد کوو. دا راته ووایه چې افغانې خو نور راغلي. نه بابا دا ښکاره شوی نه دی. خیر خو که نه بابا زه پوهېږم چې تا جاوید زما دومره ولې خوښ یان خپل تا پکې څه پر راغ ما خو خپل ظلم زیات کړم.
دا خو جی ستاسو غیار افغانی خور ده دومره ښکلی خور وو ما نه پټه ساتلې وه اوس به دې دپاره افغاني سره روغ کول غواړي نه خو جی ستاسو یار چپ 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 په دې خبره مې د افغانۍ بدې شو اوس تان د هغه توتونه شروع کړ ما ته به نصیحتونه کوي چپ La botul s-ar năbuzită la da. Îți mă că șobare de zămar s-ar acări. O eluație de Sikandar Khan n-o agăs tu. Te să vei, ce să bătea mafcăm. Mai o șobare a ța ta. Ce te-ați măca, zămana de dunia eu canun n-aș agăs te. Zorăc șa, za! Îți mă că ca găzună la ura. Za! Salam alaikum, Khanji. Alaikum, chane. وعلیکم سلام تاسو ما پسې سوال جواب کړو تاسو ته ډېر ملامت یم تاسو ما پسې د کور دوه میاشتې کرې پاتې ده هفته کښې به د خیر سره درنه درنه درکړم نه افغانیه نه داسې هېڅ خبره نشته او بیا ته خو زما ورور یې راځه کښېنه ما ته وګوره د نن نه پس د هغه کور کرای به ستا نه هېڅ څوک نه غواړي هغه کور ستا شو بلکې ستا په نوم شو نه ملنګ جانه د پاک ستاسو په نصیب کښې ستاسو ډېره مهرباني یا لکه توریا لاړ شه خانه خرابه چای راوړه زما یار افغانۍ راغلی دی پلو جزی تا وقت دی ملنګ جانا د خبرې نه مخکې تم دا سوچ کوه
چې پښتانه د چا خور او لور په حجرو کې نه غواړي او پاتې شوه د کور خبره او برته زه نن خالي کړم. ستا دا جرأت چې ته به اوس ماته پښتو ښې ته به ماته پښتو ښې ملنګ جانه. چطور نه مخکې به دې دومره سوچ کړی وه چې تا د سکندر خان یار ده د سکندر خان نه سکندر خان زما حجرې ته راغلی دی د یو پښتون حجرې ته راغلی دی ملنګجانه ته خو په پښتو پوهېږې ښه دا د خدای شکر دی چې دا پښتو خو دې زده کړه. سکندر خانه ته ما سره ډېر زیات بد کې چې د معمولي انسان دپاره ما سره دښمني کې. ما خو درته وویل کنه چې افغانۍ زما یار دی یار او پاتې شوه ستا د کور خبره دا اوس د سکندر خان ضد دی چې ستا هغه کور به افغانۍ پرېږدي نه بلکې دله به هغه کور اوس څه په پی اخلم. دا واخله ستا د کور قیمت او که څه کمی بېشې پکې نو ما پسې به سوال جواب وکې تازه افغان یم. زه شراب پرېږدم بلکې هر هغه غلط کار پرېږدم کوم چې ستا نه دی خوښ خو په یو شرط. شرط څه شرط؟ زه ستا هر یو شرط ته تیار یم افغانیا. که ته دا غواړې چې زه په سمه لار راشم او هر ګناه نه توبه وکړم خو د هغې صرف یوه لار ده یار. وایه وایه کومه لار ده افغانیا؟ زه ستا کور سره واده کول غواړم. جاویده خور او لور خو د ورکې شوی دی چې ستا د یار ژوند ورباندې ښه کېږي او د بدو لارو نه بېمنې کېږي نو او ورته وکړه جاویده خپله خور ده ته ورکړه ځکه چې دا ثواب او د نیکۍ کار دی. ته خو غلی شې افغانیا ما ته پته واشنا چې زما په دې خبره به څه غلی کېږي زما ژوند نشي بدلېدی یار. زه بدقسمته وم او بدقسمته به یم دا نشې تماشې خو یې زما ژوند سره تړلي دي. سکندر خانه ما دا رشته تا ته درکړه.
مست حسن تا دنیا حیران دا بغیر لمان دنیا باہر چاوران دا ہی زما خست حسن تا دنیا حیران دا بغیر لمان دنیا باہر چاوران دا زیم شم زما دیر دی پروانا نکم یارانا یارانا چاسر نکم یارانا لالا
زله پویګم چې تاسو یې لغړی ما ته خبر وک کنه نو به اوره خوري ما ستارشتا سکندر خان سره وکړه ته په دې رشتہ خپه نه کنه خوري ته لالا ته چې زما لپاره څه پیسې لم کړی دي غلطه بد نه کړی خوري دې خو ژوند دې لرا تا خو زما عزت وساته دې ته ژوند دې لرا خوري خان له ورګړه دا خو دې زما په زړه باندې چړې راکاو دي افغانیا دا دې ما سره ډېر بد وکړ ملنګ جانا دې خولې ته به دې لګوا پورکې چغې مو افغانیا چغې مو ته سوې چې ستا خور به ډېر خوشحاله ژوند تېروي نا نا افغانیا نا زه سکندر خان ډېر ښه پېژنم هغه صرف او صرف ګل بویی او بیل خورځی خو زه د هغې ورځې په انتظار یم چې ته په ژړا او په فریاد زما درته راشي بس ملنګ جانه بس افغانۍ به مړ شي په ستا په تر کې به ودرېږي بس چرتا پریدم افغانیا ستاو سکندر خان نبا تخپل بیزتی بدل ضرور اخلم ولی چه زمان امم ملنگ جان ده ملنگ جان بچه ملک دی بور جان ده و نتا خبر باقی در تکلیم بابا تاسو څه خبره ده؟ ما دا کار ته تاسو هرڅه بچې خو بازي خبرې ته مور په خپل حق کار بابا زه خو دې کې شک کې واچولم تاسو ویل څه غواړئ بچې زه غواړم چې ستا د واده بوج خپل وګوره کوس کړم بابا داسې خبرې مه کوه زه تاسو یوازې نه شم پرېښودی زمانه بغیر ستاسو دیسو کو بچی زه په دې خبره پریشان یم زه پریشان یم چې زما واره سکندر خان دې بدلیا د انسان دی اخی سو دلی ستا رشته ما نه غوښتې وه ما ورته کار کړی بس نه چې څه فساد راله جوړ کړي خوشاله ای کنه دا فریدا نن را ته ډیر خوشاله ښکارې هر خدای کنه او کنه ډیر خوشاله خوشاله په دې چې واده کوم واده فرشته ویلاله هغه دا غوډیر دا خوشاله خبره دې څه خبر عالم کنه دا واده کارونه جوړو چې تاسو لږ مشوره وکم او خو ټیک دا پاولدار اته وای چې واده دې کله ده او چا سره ده هم دا تمہارا واده زما ده او ته دې پتا ده زما واده ستا د ترور سلما سره ده سکندر خان یاد څوم درته کاکا جی زه په خپلو کړو پیمانه زه تاسو نه معافي غواړم وا سکندر خان وا چې تا پلار نیکه دوکې دی پیل هر څه دی پر نشو و تماشو باندې والو زولو نوز در تر حیات شما تا فکر دی کلی که زب شرمونو شرمولم سکندر خانا تا ما تا دیر سپک کتلی دیر سپک موسیقی
چې زه تاسو سره مینه کوم. ته مینې نوم بدنامه سکندر خان، تا مینه کړې ده د خپلو بدعملو سره، عیاشیانو سره، د غرور او تکبر سره. زه په خپلو کړو پیمانه یم، اوس تاسو سره واده کولو ته تیار یم. اوس زه نه یم تیاره. سما بودا بیا څومره مې د ستا د او انتظار وکړو، خو ته د خپلو شرابو او د عیاشیانو نه نوزګارې دی. تا ټول عمر اوټې سپک کتلې دي، خو نن نن زه تا ته سپک ګورم. زه ستا نه نفرت کوم. نفرت نن ما ته پته ولګېده چې دولت در سره وي، دوی ستا خپل دي. او چې کله غریب مسکین او کلا شي، نو خپل خپلوان نیم پاتې شي. بس یوه خبره زما مور، ته به زما د رشتې نه څه انکار کوې؟ زه ستا د رشتې نه انکار کوم. تره نه تره صحیح دی، د تره لور نه د تره لور صحیح دی. د نن نه پس به زه شراب هم څکم، عیاشي به کوم، هره بدعملي به کوم، هره بدعملي. ستم گرے ٹول علم تدرسوا کم نا تر سے ستم گرے ٹول علم تدرسوا کم ہم راز د ہر یوز لوم تو متی دے پ دنیا کم نو خیر کز غریبم ستا د مینے قدر دانم ز تیر ل سر او زانم بس پتا بند قربانم چتا او کلو پ مارب خود را ولی پتا تا ما سر بے ننگے ولی اون کلا وفا تا ما سر بے ننگے ولی اون کلا وفا بے وفا بے وفا بے وفا بے وفا ستا دور زخندارا تا جڑا دا عمر لاکا تا دور زخندارا تا جڑا دا عمر لاکلا زما پا بے بسیو پا غربت چی دی خنداکلا تا پری خودم یوازی دا دولت نشی دا پارا زما دزل دنیا دی ستم گرے کلا بی جارا زما غندی ہم تشی محبت کے بے نوا تا ما سر بے ننگے ولی اون کلا وفا تا ما سر بے ننگے ولی اون کلا وفا نن نه پس به زه شراب هم څکم، عیاشي به کوم، هره بدعملي به کوم، هره بدعملي. ما قسط دې سزا آخر د کومې ګناه راکړه ما قسط
نشته دې سزا اخر ته کومې ګنا را کړه زما خو دې ظالمې زندگی تبا تبا کړه ما څومره په امید زړه کې محل د مینې جوړ کړو بې رحم خود غرض تا په بل د جفا اور کړو نو خدای دې در له در کې د هم دې مینې سزا تا ما سره بې ننګي ولې اون کړه وفا تا ما سره بې ننګي ولې اون کړه وفا تبا دې کښته داسې لکه زه دې کړم تبا تا ما سره بې ننګي ولې اون کړه وفا تا ما سره بې ننګي ولې اون کړه وفا تا ما سره بې ننګي ولې اون کړه وفا تا ما سره بې ننګي ولې اون کړه وفا پچون کی پڑوں گی سر تب ملنگ جان یو گل پوش